او فیډبیک انهبیشن. صحیح ده؟ نو اصل کې د انزایم بندیده هم دغه دوه طریقې دي، یا ریورسیبل یا ایر ریورسیبل. او په ریورسیبل کې بیا دوه طریقې دي چې هغې ته یو ته مونږ څه وي کمپټیټیو او بل ته مونږ وي نان کمپټیټیو، نورې پکې نشته. البته دغه چې دی فیډبیک د دې خپل یو مقصد دی چې فیډبیک میکانیزم څه ته وایي. لکه یو عام حالاتو کې یو انزایم فنکشن بندیده دي او یو سیل چې په خپله طریقه بندوي، نو فیډبیک په مطلب ځان پوه کوي. فیډبیک څه مطلب دی راکه؟ عام مطلب یې څه دی؟ جواب ته وایي، جواب ته. لکه زه تاسو ته وایم لکه تاسو پوه شوئ، تاسو ما ته وایي او زه څه وکړم؟ په ټاپک نه زه بس کړم که نه، یا زه تاسو نه تپوس وکړم ته ما ته وایي چې یاره جي نه پوهېږم، نو زه بیا هغه ریپیټ کړم درته که نه. دې ستاسو د جواب ته وایي فیډبیک. څه ته وایي؟ فیډبیک. اصل فیډبیک څه شی دی دلته په بایولوژي کې؟ فیډبیک وایي چې د سیسټم نه واپس کم جواب راشي او د هغې په وجه باندې انزایم یا بند شي یا ختیځ شي. This is called feedback inhibition یا feedback mechanism. نو feedback دو قسمه دی، یو ته موږ وایو نیگیټیو feedback او بل ته موږ وایو پازیټیو feedback. feedback څه ته وایي؟ the effect by the result of system. چې کوم افیکټ دی د څه په وجه د سیسټم چې کوم ریزلټ دی د هغې ریزلټ به یو افیکټ دی که نه، د افیکټ اف ریزلټ اف سیسټم یا د افیکټ اف ریزلټ اف ریاکشن. یو ریاکشن کېږي د هغې چې کوم ریزلټ راځي د هغې څه اثر دی، نو نیګیټیو اثر دی که پازیټیو دی. نو نیګیټیو دا دی، تاسو لږ ځان په مثال پوه کوئ. لکه انسان ګلوکوز خوري. څه خوري؟ ګلوکوز. منګه عام طور ګلوکوز نه خورو، منګه د جوارو یا د غنمو روټۍ خورو یا وریجې خورو. دا سټارچ دی. څه دی؟ او سټارچ ما تاسو ته په سیکنډ چپټر کې ویلی چې پالیمر دی د ګلوکوزو، یعنی هنډرډز اینډ تاؤزنډز اف ګلوکوز راځه هنډرډز اینډ تاؤزنډز اف ګلوکوز راوځي شي دي او څه جوړ کړ دی؟ سټارچ جوړ کړی دی. نو د انزایم نوم دی امایلیز. هغه راشي لکه د زنځیر نه چې ته یوه کړۍ کټ کې نه به ته څه درکړي؟ ګلوکوز به درکړي که نه. نو ګلوکوز زموږ باډي ته داسې راځي، داسې نه چې یاره بس موږ د ګلوکوز نه چونګ ډکه وراړو، کله کله داسې وراړو مو که چې د فرش میلاو شي که نه. عام طور موږ ته دا سټارچ په شکل کې راځي. اوس دا ګلوکوز زموږ په باډي کې څه ته کنورټ شي؟ ګلوکوز ته. څه ته کنورټ شي؟ ګلوکوز ته. دا زما مطلب و چې یاره سټارچ دی که نه، خو سټارچ راغی ان د فارم اف لکه پالیمر اف ګلوکوز ده. نو دا امایلیز انزایم دا چل وکړو. چا وکړو؟ امایلیز. ښه، اوس دا ګلوکوز کنسنټریشن زموږ په بلډ کې سیوا شي. لکه سړی ډېر وخوري ډېر به شي که نه، نو زمونږ د بلډ اسماټیک لیول به ورسره خرابېږي که نه. اسما څه څونه دی ویلی لسم کې؟ یعنی د بلډ په واټر کې چې ګلوکوز یعنی سالیوټ سیوا شي، نو اوبه به د سیلز نه راکاږي، نو سیلز به نه چوړېږي. نو دغه ته ډایبټیز وایي که نه. شوګر څه ته وایي؟ من چې د شوګر د مریض زخم نه جوړېږي نه به څه جوړ شي، دا خو ډبلیو بي سي دا هیلپ کوي. او ډبلیو بي سي هر ټایم تا د مرۍ نه نیولې نه چوړ کړي ګرځي اجزانان. باډي ولګي د دې ایکسس اف ګلوکوز کنټرول کولو دپاره پسې یو انزایم را پرېږدي چې هغې ته موږ وایو هارمون، چې هغې ته موږ وایو انسولین. څه ته وایو؟ انسولین. انسولین ولګي او دا ګلوکوز کنورټ کړي څه ته؟ ګلایکوجن ته. نو ستا سره د ګلوکوز کنسنټریشن څه شو؟ لو شو. دې خبره پوهېږي؟ لکه یو سمپل سیسټم دی چې کله ګلوکوز سیوا کېږي باډي پسې انسولین نه پرېږدي. اوس دا ګلایکوجن هم زما سره ختم شي او یا ګلوکوز لیول زما سره کم شي، نو انسولین لګي ګلوکوز کموي که نه، او ګلوکوز آلریډي تا د استعمال په وجه کم کړو، نو باډي ولګي دا لو ګلوکوز ولګي دا انسولین وایي مړه ته نور بس که سړی ما سره ځان له نشته تېره شتم راله کنورټ کې. نو دا ریاکشن ګلوکوز کموي، انسولین یې کموي که نه، یعنی د انسولین په وجه ګلوکوز کم شو که نه.
نو دا لو ګلوکوز چې دی دا سیګنل له د انسولین د بندولو لپاره دا کار څوک کوي؟ انسولین کوي. صحیح ده. لکه اوس یو سړی لګیا دی او کټایي کوي او اخوا یو ریاکشن سیوا شو یا کم شو نو هغه ته وګوري چې لکه دا شی خو کم شو نو دته لکه بس کا نو دا لو ګلوکوز سیګنل نه دی څه شي د لو ګلوکوز سیګنل انهبیټر دی د انسولین د پیدا کېدو لپاره. نو چې انسولین نه پیدا کیږي نو د ګلوکوز کنورژن بنور نه کیږي کنه نو دا ریاکشن بند نشه. نو دا ریاکشن د انسولین په وجه او د دقه ریاکشن ریزلټ لو کېده نو لو ولګي د انسولین بند کا. یا بل یو ساده اگزامپل توکې دی زمونږه د برین نه یو هارمون پیدا کیږي چې هغه ته وایي تایراید سټیمولیټینګ هارمون. څه ته وایي؟ تایراید سټیمولیټینګ هارمون. تایراید ګلینډ پیژنې لکه زمونږ په دې مړی کې دلته یو ګلینډ دی تایراید ګلینډ. د دې نه چې دا کوم هارمون وزي په لاندو ته موږ وایو ټي اس ایچ. دا ټي اس ایچ راځي او تایراید ګلینډ ته وایي راوباسا. تایراید ګلینډ افیکټ کوي او تایراید ګلینډ د دې په ریزلټ کې څه پیدا کوي؟ تایراکسین. څه پیدا کوي؟ اوس چې کله په بلډ کې د تایراکسین لیول د یو خاص حد نه بره شي د چا په وجه؟ د ټي اس ایچ په وجه. دا تایراکسین زی او برین ته وایي مړه نور بس که سړیا مه پیدا کا اشته ډېر دي. نو تایراکسین برین ولګي ټي اس ایچ بند کړي. چې ټي اس ایچ بند شي نو تایراید خو د هغې په وجه تایراکسین پیدا کوي که نه نو د هغې لیول نارمل شي. چې کله د نارمل نه کم شي نو هغه بیا ان شي. یعنی تایراکسین د چا په وجه پیدا کېږي؟ د ټي اس ایچ په وجه. خو دقه تایراکسین لګي یعنی د تایراکسین پیداوار لګي او هغه ټي اس ایچ بند دی. یعنی پیداوار لګي او خپل پروډیوسر بند دی. دس از کالډ نیگیټیو فیډبیک یا ورته فیډبیک انهبیشن. زمونږه د باډي د اکټیونس نه دی کیټابالیزم پیژنې. کیټابالیزم منګه چې کوم ګلوکوز بریک ډاون کو لیپید بریک ډاون چې کو کنه نو دا بیسیکلی تایراکسین یې کوي. کپرس کا تایراکسین زمونږ په باډي کې کم شي کنه نو هغه ته وایي هایپوتایرایډیزم. څه ته وایي؟ نو دا سړی وسره سست شي سست ناراض شي سړی شارټ اپ انرژي سړی بیا ډېر زیات سړی غټېږي ځکه چې بریک ډاون نه کېږي. ته چې کوم خوراک کې هغه بریک کېږي نه او دا سترګې ورسره هم د سړي راوځي بلجینګ آیز. د دې دغه پکې څوک شته لکه د دې اخوا چوک نه دغه اخوا کلی څه دی انګرو ډېری دې کلاس کې څوک د انګرو ډېری شته؟ ښه هلته زموږ یو ملګری پروفیسر دی نه هغه ته هایپوتایرایډزم دی که نه نو باډۍ نه هم غټه سترګې ډېرې راوتې دي. یا زما تره زوی کوم سیولجت چې دی صدیق صاحب پېژنې؟ بس د ځوان صاحب زوی عدالت خان صاحب او نږدې که نه نو صدیق صاحب چې دی ما تره زوی دی نه هغه ته هم دا مسله ده هغه هایپوتایرایډزم نو هغه سترګې ورسره راوتې دي. نو تایراکسین لو تایراکسین څه کار کوي؟ باډي انرژي به کمی ویګر د سړي کمی انرژي په سړي کې کمی بریک ډاون به کې کم کېږي نو غټېږي هم سړی ورسره ډېر او انرژي شارټ وي یخني بیا سیل ډېره کېږي ځکه چې هغه هیټ نه جنریټ کېږي که نه نو دې ته موږ وایو نیګیټیو فیډبیک. یې وي پازیټیو فیډبیک. نو دا تقریبا په ټول انزایمز کې دی ښه لکه یو کمپاوند دی ا او دا کنورټ کېږي بیټا او په دې کې انزایم پکار دی ا نو ایکسس اف بی په هر ځای کې لګي د دې انزایم دا فنکشن سټاپ کوي وای بس کا دا نان کمپټیټیو انهبیټرز په اصل کې راځي او دا بند کی نو چې بند کی نو یعنی ایکسس اف بی په خپل ځان کنټرول کوي. دس از کالډ نیگیټیو فیډبیک. یو دی پازیټیو فیډبیک یعنی چې څومره شی سیوا کېږي وایي نور سیوا کا. دې یو دوه اگزامپلز دي زموږ سره. تاسو چېرته داسې کار وکړئ نن د ایکسپریمنټ دپاره یو شاپر راوالی شاپر او په هغه شاپر کې تاسو ساه اخیسته شروع کوئ. صحیح یعنی خوله به ول داسې کوي چې هوا ورته نوره نه راځي
موږ څه شی راوباسو او څه شی ابزارب کوو. نو په دې شاپر کې به دا کاربن ډای اکساید سیوا کېږي نه، اکسیجن به کمیږي که نه. تاسو پکې یو 4-5 پیرې ساه والی ته بیا وینې چې چل کېږي په سړي ساه رامات شي. یعنی لو ایکسس اف کاربن ډای اکساید څه کار کوي؟ بریتنګ ریټ سیوا کوي، بریتنګ ریټ سیوا کوي. لکه چې کاربن ډای اکساید نو چې ته څونه کاربن ډای اکساید سیوا شي نو دننه بیا نور ډېر نه وړي، نو هغه لګي دا بریتنګ ښه سیوا کوي، نو هغه کاربن ډای اکساید ښه ډېر ځي. اصل کې دا د دې دپاره دی چې کله موږ په بلډ کې کاربن ډای اکساید سیوا شي نو چې موږ بریتنګ وکړو چې دا کاربن ډای اکساید وځي او اکسیجن نه شي. خو برین ته خو دا پته نشته چې دا کومه هوا چې راځي په دې کې کاربن ډای اکساید نور هم سیوا دی. دا کم ځای کې چې اور ولګي دغه شی سړی وژني بیا. ځکه چې موږ یو 3-4 پیرې ساه واله باید کاربن ډای اکساید لاړ شي که نه، نو په دې ځای کې پکار دی چې خپل ساه بند کړي، نو هغه باډي ولګي او بریتنګ ښه تیز کړي، نو دومره کاربن ډای اکساید دننه ویسي چې نو ایکسس اف کاربن ډای اکساید څه چل کوي؟ دیو بریتنګ سیوا کوي او چې نور به سیوا کوي نورې سیوا کوي. نو دا پازیټیو فیډبیک دی. لکه یو څه لګي او خپل ریاکشن سیوا کوي. یا دا ماشوم چې کله پیدا کېږي که نه، نو دا چې کله د یوټرس سره ټچ شي، دا چې کله په ښکته روان شي، دا کوم چې ته بچي دانه وایي په ښکته روان شي او سر هلته ټچ شي که نه، نو د دې سره پرشر راشي، نو برین ولګي پرشر پسې نور سیوا کوي. نو چې څومره دی هغه یوټرس خولې له زور ورکوي نو دونه پسې برین ښه زور ورکوي. یعنې پرشر لګي لکه اوس زه خپله ګوته کیچم که نه، نو دا دړ برین ته لاړ شي، نو برین ولکه بس کا ځای دې کټ کړه. خو په دې کنډیشن کې برین څه چل کوي؟ ښه پې زور کا. چې څومره ته دلته زور ورکوي او دړ سیوا کېږي نو برین اټومیټیکلی پسې دا پریشر نور سیوا کوي. نو دغه پکې دی پازیټیو فیډبیک. نو دا پکې لکوټه غونته ټاپک وپرون. اوس موږ وایو چې یاره د انزایم دا سپیډ به 24 غنټې په یو شان لګیایي که نه، د ده دا سپیډ او دا پروډکټیویټي به ورسره زیاتېږي کمیږي. یو و چې انزایم به هر ټایم لګیایي، دې پوینټ کې فرق دی. انزایم به هر ټایم لګیایي که نه، کله به بندېږي کله به کولاویږي. نو دې ته موږ وایو انزایم انهیبیشن. یو دی چې آیا د انزایم د پروډکشن ریټ به هر ټایم یو شانتي که نه داسې شی پې اثر کوي. صحیح ده؟ یعنې د ده کیټالیسس به تیزیږي سلو کېږي. نو موږ وایو چې هغه کم فیکټرز دي چې د انزایم په ریټ اف ریاکشن اثر کوي. په دې باندې لنګ کوېسچن اکثر راځي. یعنی فیکټرز افیکټینګ the rate of enzyme action یا reaction. یعنی کمی خبرې دي چې هغه لګي او د انزایم په ریټ اف ریاکشن اثر کوي، چې یعنی ته تیز شه یا سلو شه، یعنی پروډکشن ډېر کا یا کم کا. نو زموږ سره 4 فیکټرز دي چې هغه د انزایم په ریاکشن باندې یا په پروډکټیویټي ورته وایي پیداوار باندې اثر کوي. د ټولو نه اولنۍ خبره خو د انزایم کنسنټریشن دی، یعنی انزایم نمبر پر یونټ والیوم که نه، انزایم کنسنټریشن. چې څومره انزایم سیوا کېږي چې دومره به ورسره پروډکټیویټي سیوا کېږي که نه. خو د یو خاص حده پورې ګورئ، د یو خاص حده پورې. لکه اوس پرس که زه یم یو ډینه لګیا ده او مسلسل بلاکونه راوړي که نه، دا پرس که بلاکس دي او څوک یې راوړي؟ یو ډینه راځي او غورځوي یې مسلسل. نو که پرس کا یو مزدور پرس کا دا یا خښتې کنسیډر کا 10 خښتې وړی شي که نه، نو په 10 منټه کې یا په یو منټ کې حساب کړه، په یو منټ کې څونه خښتې راوړي؟ 10. ته ولګېدې تا پسې مزدوران 2 کړو، اوس به څو راوړي؟ 20 به راځي که نه. تا پسې مزدوران 3 کړه نو اوس به 30 راځي. تا پسې مزدوران 100 کړه نو اوس به پر منټ څونه خښتې را رسي؟ 1000. ته چې نه زه د مزدوران 1000 کومه، نو آیا دونه خښتې شته چې اوس خښتو نه ورته مزدور سیوا کړو؟ پوهېږې په خبره؟
لکه زرخخت راځي په یو منټ کې کنه یو ګاډه زرخخت راوړی شي او هغه راځي او په منټ کې اړای او تاسو سره مزدوران هم زر دي نو یو مزدور خاصم لس وړي کنه نو ګدا لس مزدوره سل مزدوره نه اوس ک 200 ک 300 یو ک زری را رسی وتا تاسو نه خخته 10000 کدا مزدوران ته شل زرم کې او طالب وسونه خخته راوړي 1000 نور کو نشي راوړای کنه په دې خبره پوهیږي ته ساده خبره ده یعنی چې کله ته انزایم سیوا کې نو دا ټیک دا چې پروډکټیویټي به سیوا کیږي خو یو ځای به دې راشي په دې پوینټ ځان پوهه په دې کوېسچن راځي ښا دیټا کوېسچن کې مې د ابجیکټیو کې مې خو یو خاص ځای به دې راشي چې دا غینه انورډ کته د انزایم کنسنټریشن سیوا کې نو افیکټ به زیرو وي چینج به زیرو راځي او دغه به کم ځای چې ستاسو سره به سبسټریټ د دینه اخوا لیمیټینګ فیکټر شي لیمیټینګ فیکټر خو پیژنې کنه یعنی په کار کې حایل دی شو نو ته چې ګراف ډرا کې کنه ګراف او دلته ستاسو سره د انزایم کنسنټریشن شي او دلته سره شي پروډکټیویټي نو چې ما دلته لیکل لای کنه چې کله پرس کستا سره یو انزایمي نو پروډکشن ستاسو سره 10 ته چې دوشي جو شلشي چې لس شي جو زر شي چې سل شي چې لس شي جو سل شي او چې سل شي جو سره شو زر دا ګراف باندې کوی چې څنګه جوړیږي کنه د دې سي هغه ډاټس خلق میلاو کی کنه دسی برازي کنه نو ستاسو سره به دا ګراف دسی راځي اوس د دې زنه اخوا ک پرس کته د انزایم سکی د 200 کې نو پروډکشن بسوي پروډکشن به بیا اقا 1000 کته 300 کې نو به 1000 کې 400 کې اوس د دې د ګراف به بیا د قشنتی یو شن نازیه نو د دې نه اخوا به ډیر ول بینو چینج نو اکثر دې ته ورکړای سچوریشن پوینټ خیا ته اس پوینټ سو ته وای دا اس پوینټ څه دی دغه ګراف ورکړای وای د لوور ګراف what the s point represents دا څه شی دی دا هغه زیاده چې په دې کې سبستریټ لیمیټینګ فیکٹر شو یا په نور الفاظو کې انزایم سیچوریټ شو بس انزایم د سبستریټ څه شو دا د سبستریټ نه د انزایم کنسنټریشن واوړي یا په دې ځی باندې ستاسو سره سبستریټ لیمیټینګ فیکٹر شو صحیح ده اس پوینټ دا شو کوي اوس دا به موږ څنګه وایو چې the concentration of enzyme is directly proportional to production until the kam waqt pore the substrate become limiting factor چې د سو پورې سبستریټ لیمیټینګ فیکٹر شې نه کنا نو چې تاسو مر انزایم سی واقع پروډکټیویټي وي څه واقع ښه اوس دویم فورس زمون سره چې د اغاز مو سره راځي سبستریټ کنسنټریشن ایگزیکټلی هم د سیم سیز د خو الټه والی یعنی ته چې دا ګراف دسی اوس والی کنه ته چې یاره ز سبستریټ کنسنټریشن سیوا کوم نو هم به پروډکټیویټي سیوا کیږي چې څونه سبستریټ سیوا کیږي دونه پروډکټیویټي سیوا خو یو ځای به دسی راشي چې دغه نه انورډ به بیا چینج نه وي نو دې ته اس پوینټ وایي خدا د سب پوینټ دی د انزایم سیچوریشن پوینټ لکه په یو ځای کې انزایمز پراته دي ته ته سبستریټ ورو سیوا کې پروډکټیویټي به تیزیږي خو یو ټیم به دسی راشي چې ته بیا نور سبستریټ چې اسې واچي ځکه چې ټول انزایمز په خپل میکسیمم سپیډ باندې کار شروع کو اوس کته نور سبستریټ سیوا کې نو هغه به اسې پروتي صحیح ده هغه به اسې پروتي نو د دې د قسم سنټنس راځي خو سپ په دې کې به څه لیکي چې سبستریټ لیمیټینګ فیکٹر ته به انزایم شي ما وایي چې
the concentration of substrate is directly proportional to productivity या to production. Until the enzyme becomes limiting factor. چې enzyme limiting factor شو بیا به نور اخوا کته سیوا کې اسی به سیوا کې اوس دې جنا خو زموږ سره ریل سيزن ورو شي صحیح ده یو په زموږ سره ده ټمپریچر زموږ سره یو سره ټمپریچر ستاسو په دې کتاب کې لږه غونډه غلطي ده دی وایي چې تاسو نه ټمپریچر سیوا کې دونه بعد انزایم فنکشن سیوا کېږي نه دې نه ده دې نه ده د هر انزایم یو خپل ټمپریچر دی چې پاغه د میکسیمم سپیډ کې کار کوي او هغه ټمپریچر ته وایي اپټیمم ټمپریچر چې دا غینه بس ته ټمپریچر سیوا کې فنکشن ریډیوس کیږي او یو اخوا چې بس یو خاص حد نه ورواړه بالکل فنکشن ختم شي او چې د اپټیمم ټمپریچر نه ته ټمپریچر کمې نه هم انزایم کار پری دي یو ټایم دې راشي چې الته انزایم فنکشن زیرو شي and that is called minimum temperature یعنی په minimum temperature باندې به هم د انزایم فنکشن minimum او په maximum باندې به هم maximum او په optimum temperature باندې به فنکشن اف انزایم صحیح maximum وي لکه دا سره ګراف شو دي سینی لکه دا سره ټمپریچر شو او دا سره پروډکشن شو نو یو خاص ځای به د سی یو خاص ټمپریچر به د سی چې په هغې باندې به فنکشن اف انزایم هم میکسیمم وي خو که ته د دې نه آنورډ ټمپریچر سیوا کې نو فنکشن اف انزایم به ورسره کمیږي او که ته ټمپریچر کمې نو هم فنکشن اف انزایم به کمیږي دا داسې جوړېږي دا ګراف نو چې په کم پوینټ باندې انزایم فنکشن میکسیممي دې پوینټ ته موږ څه وایو optimum temperature نو په optimum temperature باندې به function of enzyme صحیح maximum دې ته وایي maximum temperature او په maximum temperature باندې به function صحیح minimum وي دې ته موږ وایو minimum temperature او په minimum temperature باندې به function of enzyme صحیح minimum وي په دې دوانو به minimum وي دا ولې وای قسم ودان نه دی چې یاره لکه بس سیوا کېږي او کمیږي رول سره تاسو په سیکنډ چپټر کې پروټینز وې صحیح وې پروټینز سیکنډ چپټر کې پروټینز وې صحیح ویلو یاد شو راته خبرې د ترایه دي شوي تاسو زما په خیال هغه خړاول لای ما په دومره کړهو باندې ما ته اندازه لګېدل تاسو له پسې پر کې ضرب ورکړ دی ګورئ په پروټین کې موږ دا خبره کړې وه چې دا یو امینو اسید داسې په پولی پیپټاید چین باندې بانډ باندې د یو بل سره صحیح رايوځای شي داسې مې ویلي وو که نه او بیا مې دا ویلي وو چې یو پولی پیپټاید چین د بل نه د څه په وجه بدلي په سیکوینس اف امینو اسید یعنی اولنی امینو اسید څوک دی دویم څوک دی دریم څوک دی څلورم پنځم شپږم this is called sequence که په دې کې ته چینج راولې everything will change ها بیا موږ وایو چې په دې باندې د الکایل ګروپس داسې بهر راوتي داسې مې ویلي وو که نه د امینو اسید الکایل ګروپ صحیح بهر ته راوتی تا زما خیال دا نه دی ویلی که نه پرابلم د پکې ډېر دی زه خو یې لږ په اسانه ژبه کې وایم ستاسو د درې څلورو کسانو دپاره تاسو پرې پوه شئ ښه اوس ما ویلي چې دا الکایل ګروپ به یا پولري یا به نان پولري داسې مې ویلي وو که نه نو چې کم پولر دی دی به په اوبو پسې زور کوي داسې مې ویلي وو او کم چې نان پولر دی دا د اوبو نه تختی نو په دې چین باندې پرشر جوړ شي نو دې دیوال څوک لګیا دی داسې راکاږي او څوک یې داسې ټیل وهي نو دا بس کوږ وږ نه شي
نو ما ویلو چې دا پولیپپټاید چین د دې پرشر په وجه باندې عام طور څه کنورټ شي سیکنډري سټرکچر ته سپرینګ جوړ کی سپرینګ تاو شي جی یا سپرینګ نه سپرینګ لکه ته تار راواله د اوسپنه د دې مارکر نه تاو کې دي او زی لګی راکاږي دي شکل جوړ کی خو بیا مغالکایل ګروپس چې اته راوتی یا قلار نه لا لګ لګ راوتی سپټ شي اوسه نو مطلب دا چې د به اوس هم نه سټیبل نو دا سپرینګ ولګي او د خطاو شي ځان دا کم چې پکې هایدروفوبیک دی هغه ځان پټ کې هایدروفیلیک بار تر وګاسي نو د دې یو شکل اختیار کې دا سپرینګ بیا دې نور تاو شي ما دې ویلي پرس کزم چې دا انزایم د څه شکل جوړ کیه دا پورا سپرینګ دې تاو شي دې نه نو د دینا اورال ما تاسو ته دې چې پرس ک دې یو سټرکچر ته جوړ شوی صحیح دې مې ویلو کنه قبل شنو ویلو دې ته موس منګوي ټرشري سټرکچر اوس دا ټرشري سټرکچر سني ولله د دې پولیپپټاید چین په منځ کې چې کوم باندونه دي هغه نه ولله پرون مې دا ویلو چې دا الاسټیک سټرکچر دی سره الاسټیک سټرکچر دی او بیا مې دا ویلو چې په دې کې دنه په مختلفو ځایونو باندې مختلف چارج دي په چا باندې ځینې ځای پوزټیو په ځینې ځای نیگیټیو صحیح ده په دې لاجیک چې کوم ژوندۍ پر بدن د سیس نه یریږي اوس ته ولګې دي ټمپریچر دې سیوا کا ټمپریچر دې ټمپریچر ما تاسو ته ډیفینیشن کړو چې څه ته وایي د ډانسینګ سپیډ اف مالیکولز ته وایي یا د کاینټیک انرژي اف مالیکولز ته وایي لکه ما تاسو ویل چې دې دوه لکانو لاس ورکړې په قلار ناسي نو دا لاس ورکړې لاس به سټیبل نه خو ګدی منډه کی نو دا باند ولنریبل نشو لکه چانس دار چې دیو بل لاس وشو کیږي کنه او بیا ټوپونه سره زیاتی وي نو نورم په خطر کې نشو نو ټمپریچر څه ته خو دغه دې ترپکو ته وي د مالیکول او دلته تو لګي دا هر مالیکول له ترپکو کو نو دا کم باندونو چې دا نیول لزه پزه اب ماتيږي کنه دا باندونو چې دا کم دا سټرکچر سټیبلایز کړه دا بس شي دا به مات شي نو چې مات شي نو د په دې ټرشري سټرکچر کې پاتې نشي د چرته راشي نو چې دا شکل لړ نو خدا اکټیو سایت خود د خاص پوزیشن په وجاو کنه نو الله نړ نو سبستریټ خو بده کې نهسته او هغه پاتې نشو نو ته څه چل گئی یعنی چې کله د 3 ډایمنشنل نه سیکنډ ډایمنشن تراشي یا سیکنډري سټرکچر تراشي نو اکټیو سایت خلاص شو نو دغه وجه دا چې کله ته ټمپریچر سیوا کې نو دا باندونه رو ماتيږي او د زیرش چې د سټرکچر لاس کی دې ته ډي نیچریشن سو ته کوم چې فائنل سټرکچر دی او دا لاس شي دې ته سوې نو ټمپریچر انکریز ان ټمپریچر څه چل کوي انزایم کم چې ټرشري سټرکچر دی اډي نیچر کې چې ډي نیچر کې نو اکټیو سایت پاتې نشي اکټیو سایت پاتې نه تل کار سو کوي صحیح شو ها اوس د ریورس تراشه چې کله ته دا ټمپریچر کمه ټمپریچر نو دا کم مالیکول چې ټوپونه وال او د بل وسرم وال نو دا دیو بل نه لګلریو کنه چې ته ټمپریچر کم غونډه دي شنو نو د دو پمنس کې د بانډ چانس سیوا نشو نو د نمبر اف هایدروجن بانډز انکریزز یعنی باندونه دا غشتنه څه شي نو چې سیوا شو نو په دې الاسټیک شکل نو ما ویلو چې انزایم سره الاسټیک دی نو چې تاسو کې باندونه سیوا کړو الاسټیسټي سره وې چلو شي لاس بشي نو انزایم خو الاسټیک شي نه دا سبستریټ به په زور ورنه وځي نو چې الاسټیسټي ختم شون ته به ورته نه کې ورته نه کې کنه نو فنکشن لاس نشو عام طور سټوډنټس دا تاسو کوي چې د های ټمپریچر سره پروتین لاس کیږي څنګه فنکشن لاس کیږي نو د انزایم د ټمپریچر د کمی دوسره ولګي نو یو ریزن دا دی دویم دا کم اټم چې دا کم مالیکول چې پکې ته فټ کې نو د دغه هم په یو خاص سپیډ وو کنه پرون ماته ستدا خبره کړوا چې د دې باندې یو خاص پرشر شتي کنه نو سب پرشر په خپل او سب انزایم واچو جوړ مات شي کنه اوس تاغه په قلاره کې نو پرشر باندې کم نشو نو به د انزایم پرشر نشي ماته ولا دوه خبرې دي په دې خبره زما پوه شوي نو منګه د ټمپریچر ایفیکټ باندې پوه شوي منګه دا خبره کو چې
every enzyme function at a highest speed, and that is called optimum temperature. सही था? Every enzyme work best at a specific temperature called optimum temperature. Optimum अलग से तो वही ची पजड़ा बांधे सुड़ी खलग या गए तो वही हाँ optimum temperature. का temperature increase के the function reduces. Increase in temperature reduce enzyme function, and at maximum temperature enzyme stop work. Enzyme बस कार करी थी stop work, and vice versa. और दिस उल्टा राजा हाँ दगा शांति when temperature come low of the optimum या go down of optimum, no function is reduced, and at minimum function is also minimum या function stop. Doubly, no higher temperatures denatures enzyme. That is why. لكن بدي بني question دار عزيز خا. داولي ده ولا नहीं خبره يعني high temperature से कर गई. High temperature denatures protein, and enzyme is protein. और low temperature से कर गई. Low temperatures reduce elasticity. Reduce elasticity और bonding चिदे ना stronger कई नुबिया पासाना ना माती की, and strengthen the bonds of substrate. दाहो जरा सही शो हाँ उस जमान सारा बल सीज दे pH तस pH पे जने लगा. What is pH? हाँ आओ बस दे बोलो दे. What is pH? Concentration of some water. मकाओ करे. pH. P means antilog of concentration. H means H, hydrogen ion. pH समझ मतलब शो antilog of power ion of hydrogen concentration. उल्टा सीखे antilog उल्टा बयाले हाँ सीधा नो मतलब दारे ची pH से वाकीगी नो hydrogen ion concentration बा कमीगी और ची pH से कमीगी नो hydrogen ion concentration बा ये ने positive charge मना सही था या तो वाला शी pH is directly proportional to negative charge. चिपा बराज़ी नो positive कमीगी नो confused हुई बगे बोलेगा clear बुक सलवरम सी जम सर सरे pH बड़ा मादा हुए चे pH यो बच्चाओ दा ब maximum ही सत ब neutral ही 1 बा minimum नो दा 1 बा highest acidity और दा बा highest base और दा बा neutrally पदे के बा H और OH ion concentration यो शादी सही दा नो चिकतरा जे नो द हाइड्रोजन आयन कंसंट्रेशन सकीगी सेवा की और चिपा पोर्ट जे नो द हाइड्रोजन आयन यानी पॉजिटिव कमीगी नो नेगेटिव सेवा की ना जी वाटर न्यूट्रल है मतलब दादे ची pH दे द डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है नेगेटिव चार्ज था और pH दे द इनवर्सली प्रोपोर्शनल है पॉजिटिव चार्ज था
ګڼه خبره ده چې پی ایچ سیوا کیږي نو پازیټیو به کمیږي او نیگیټیو به سیوا کیږي صحیح شته خبره له واپس راشه شته زوړ انزایم لا واپس راشه دا زما سره فرض کسه دی دا یو انزایم دی ما پرون دا ویلو چې په انزایم کې ډیفرنٹ چارجز دي صحیح پکې ډیفرنٹ چارجز دي پکې او د دې چارجز په وجه باندې به د یا سبسټریټ راکاږي یا به ټیلوي خو لکه ریاکشن دی په دقیقه کوي دسی مې ویلو کنه تاسو ته ما یو بل خبره هم کړو که تاسو یادي ما تاسو ته وی مایدا د فاسفیټ دا سره دا فاسفیټ نه دی لکه دا د فاسفوریک اسید دا سره H3PO4 خو چې کلا हाइड्रोजन आयन कंसंट्रेशन कमीगी यानी पॉजिटिव चार्ज पे एनवायरनमेंट की कमीगी या नेगेटिव चार्ज सेवा कीगी नो द प्रोटॉन द देने शुकीगी और पाका नेगेटिव चार्ज पे सीजी नो पद कम चार्ज राशि नेगेटिव यानी द सेल pH 7 देखा ना नो पा 7 माने दुमरा बाहर नेगेटिव चार्ज थे ची द प्रोटॉन पे से बाहर तजगली नो पा फास्फेट पे कम चार्ज नेगेटिव दغه شانته په COO په کارباکزایل ګروپ باندې به کم چارج نیگیټیو څه ده کنه دغه شانته په ټول بیسز باندې به پازیټیو چارج په 7 pH ما دې خبره ته کومه ډېر انټرېسټینګ خبره ده دا په 7 pH باندې کم چارج دی لګا نیگیټیو 3 تو لګي دې pH دې پسې لو کو چلو کو نو pH لو کې د څه مطلب ده پازیټیو چارج دی سیوا کو نو چې پازیټیو چارج سیوا شي نو په دې نیگیټیو پورې بین خلی نه نو هغه پروټون راشي او په د پورې 1 خلی نو چې په د پورې 1 خطه نه دغه -3 چارج شي شو لاړ خلاص شو کنه دغه شانتي په دې کارباکزایل پورې بم 1 خلی نو د نیگیټیو چارج په پاتې شي نه نیوټرل بشي نو زوی ما چې کله pH په کته روان شي نو څومره چې پازیټیو چارجز دي دا یا نیوټرل شي یا پازیټیو شي اول نیوټرل شي چې نور به سیوا کې پازیټیو شي نو په انزایم کې کارز چې کو چارجز پاتې شو بدل شو نو چې بدل شو نو دی به سره سبسټریټ راکاږي په دې خبره پوه شوي چې ته pH په کته راولې نیگیټیو چارج کمیږي نو چې نیگیټیو چارج په کارو هغه پاتې نشو او چې pH په پورته بوزي نو نیگیټیو چارج به سیوا کیږي صحیح ده نو لاول پرس کتاله یو شی نیگیټیو نو په کار اوس نیگیټیو شو نو ځي چل گیا سره نو دا وجه دا چې ته pH څنګه چینج کېږي نه نو په نیگیټیو سایډ کې څه چینج کیږي چارجز نمبر 1 نمبر 2 دا کم پروتین چې جوړ ل دا ټول د چارجز پوهه دا باندې وکنو نو دا باندې اوس پاتې شي سره نه نو دا سره ډینه د pH ډبل رول لې پروتین ډی نیچر کوي او هم اکټیو سایډ کې چارج لاس کوي آسان خبره به تاسو واخه قربانې نه خدای پاک دلته کې نږدې تیری کړل دي کنه چرته تکی وکړلی په قربانۍ کې خلک چې هغه تکی ځان له خوشتي کی چلو سره کوي اسه مټا کوي کنه خلک به یو شی چې او هغه بیا چې تنیمه غنټه پس بیا ورته مې خورم خړای کیږي سبا کې خلک اچي سرکا دا سرکس چل کوي what is the role of sarca citric acid it changes the pH او چې کله pH چینج شي نه چې په کوم باندونو د غوښه مالیکولز په بل پورنخت دی واسه شي اټ ډی نیچرز نو چې ډی نیچر شي نو یو بل پری دی کنه نو چې یو بل پری خو نو بیا سب ګرمول غواړي نو په دې خبره زما پوه شوي دغه واضح ثبوت دی منګه په دې خېټه کې یو شی را پری دی او ډیر زیات سترونګ دی اصله ډیر زیات سترونګ دی چې لا پری دی کنه او د 1 pH نم لاندې شي نو موږ چې کوم غوښه یاسي شي خورلې کنه تری وری
بیا وروسته د انزایم ځاله ماته پیپټایډز ته خو لا ورنه شکل ولا غیر ان کړای ښه نو انزایم سره چل کوي اوله سټرکچر ډی نیچر کی نو چې سټرکچر یې پاتې نشه نو کار تعالی سو کوي کنه د پی ایچ پرول پوښ وي کنه اوس پکې څه مشکل شته ښه موږ وایو چې پی ایچ څه چل کوي at a specific pH each enzyme work at its best په خپل بهترین سپیډ کې به د چل گئی په یو خاص پی ایچ بکار کوي او هغه ته وایي څه اپټیمم پی ایچ سورته اپټیمم پی ایچ او دا د هر انزایم لپاره جدا دی په سټمک کې چې کوم پیپسین دی اټ نیډز 2 پی ایچ آر لو زمون په خوله کې چې کوم امایلیز دی ټایلین اټ ورک اټ 8 د سټمک نه چې وزي د پنکریاټک جوسز چې کله راشي په ډیوډینم کې الته پی ایچ تقریبا 9 نو الته چې کوم انزایمز دی تقریبا په 9 کار کوي یعنی هر انزایم په یو خاص پی ایچ کار کوي خدای پاک وته په اقا ځکه دا هغه پی ایچ ورکړل غره ښا په دې سیل کې د ارګانیلیز ولې دي why there are organelles in the cell لکه دا چیز یو ډنډه کې کنه یو سایټوپلازم کې مال 2 پی ایچ پکار دی 3 پکار دی 4 پکار دی 5 پکار دی 6 پکار دی 8 پکار دی 9 په یو ډنډه کې ټول نشي کېدای کنه نو چې په دې ډنډه کې د ډنډې پی ایچ چې د کم د لپاره سوټیبل او بکار شروع کې او باقي په ساونو بکار پری بدی کنه خدای په کو سره چل کړل دیول 2 ایچ پی ایچ پکار دی د په ممبرین کې بند کړل د ته یو ته خپل 2 کار پا یو له 8 پی ایچ پکار دی هغه ته په خپل دیوال دي چې پیرا کړل ته په خپل 8 والا تعالی 9 پکار دی 4 پکار دی تعالی 3 پکار دی د مایټوکانډریا د انر او د اوټر ممبرین په منځ کې پی ایچ څومره -1 الګا دا ډیر زیات لو دی ښا لکه 1 پی ایچ سلفیوریک اسید او نایټریک اسید چې پیورست فارمین دا غي نو چې دا غنم 10 ټایم سترانګر کې نو 0 وشي نو چې دا غنم 10 ټایم سترانګر کې لکه 10 ټایم پکې پروټون سیوا کې نو -1 بشي نو د دوانو ممبرینو په منځ کې پی ایچ څومره -1 الګا ته ګورې د غب خبره نه ده او عام سره سوچم نشي کولای 2-3 پی ایچ چې ته په سټیل وړه نو ملټ کوي ډایجست کوي بریک کوي جی +2 اوم خستران اسید ده خستران خو -1 خو دغه نه 1000 ټایم سترانګر ده دا یو ډیجیټ په منځ کې 10 ټایم دی خالقه دا لاګ دی لاګریتمیک ویلیو دا لکه د 2 او د 1 په منځ کې وسونه فرق دی 10 ټایم لکه په 10 کې بوله زره ورکه په دې خبره پوه شوي یعنی د په اپټیمم پی ایچ باندې هر انزایم بهترین کار کوي په یو چې لوکه کار پری دي چې هاي کې کار پری دي the minimum pH where enzyme can work at minimum speed minimum speed is called minimum pH or Raza the maximum pH where enzyme can work at minimum speed is called maximum pH یعنی په maximum باندې هم enzyme function minimum دی او په minimum هم دی نو دلته خو ما د یو ریزن لیکل او کنه چې what is the reason نو دلته اوس ریزن سره چې change in pH denatures protein number 1 دا ولنه effect دی change in pH denatures the tertiary structure of protein
اولنې خبره خو دا چې هغه پروټین پاتې نشي د سر نه سټرکچر اف پروټین او دویم که چېرته لږ چینج هم راغلی نو هغه چارج چینج کوي په اکټیو سایډ کې چینج ان پی ایچ څه کار کوي چینجز the charges of active site یعنی دا charges اصل کې بچا دي په الکایل گروپ کا نا alkyl group of amino acids AA means amino acid ٹھیک شو نو دا زمون سره هغه فیکٹرز چې را انزایم باندې اثر کاو زموږ خلک چپټر ختم شو یو سو انزایم زانونه به کې پاتې تاسو ګورئ چې شتي به کې کنه به نوې بوک کې پس ما به کې شته تاسو به کې پته نه لګي بوک کې شتي کنه ها کلاسیفیکیشن اف انزایمز پدې کې نه په بوک کې تاسو ګورئ شتي به کې کلاسیفیکیشن اف انزایمز ها نشته به کې ترکه دا بوک نه وای دا په زوړ کې او زموږ خلک په نوې کې نشتي ښا تمام هایدرولیسیس کم چې هایدرولیسیس ریاکشن کوي کم چې هایدرولیسیس ریاکشن کوي هغه د سوی هایدرولیسیس دی پکې دا شانته ترانسفریز د دې یو زینه فنکشنل ګروپ را لې او بل زیګه اٹیچ کوي یو دی لایز چې بارن ماته خو په هایدرولیسیس نو لایز هم ماتول کوي خو په هایدرولیسیس باندې نه یعنی واټر ریموول به پکې نه وي ٹھیک شو دغه شانته پکې دغه دی دا آیسومریزز دی پکې یعنی یو آیسومر بل ته کنورټ کوي د ګلوکوز